بحث او شننه، بحث و تحلیل پر روانو موضوعاتو خبری د بحث او شننی په خبرونه کې، تحلیل موضوعات روز در برنامه بحث و تحلیل. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان د ملي راډیو ترنو اوریدونکو سلام، ستړي مشي، وخت مو بخیر. هیله منم چې جوړ او روغ اوسئ. زه رفیع الله ریحان او تاسو دمګړی د بحث او شنن خبرونې ته غوږ یاست. نن په خبرونه کې را سره د افغانستان بانک وایاند ښاغلی حسیب الله نوري د ټلیفون پر کرښه میلمه دی چې د افغانستان بانک د وروستیو لاسته راوړنو همدې ته ورته پر ډیری نورو مهمو موضوعاتو ورسره خبرې کوو. تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. نوري صاحب، ستړی شه، هر کله در توام خبرونې ته خغلی ریحان صاحب سلام. تاسو ته سلام دی ملی رادیو درنا اوریدونکو ته، هیله ده چې ښه ورځ به پیل کړي وي او ښه ورځ به ولري. ډیره مننه. نوري صاحب محترم، پیل به پر لاسترونو باندې وکړو. د افغانستان بانک په دې وروستیو کې مهمې لاسترونې څه دي؟ ډیره مننه ریحان صاحب. د افغانستان اسلامي امارت تربیاتلی واکمنۍ وروسته او تربیاتلی بریا وروسته د افغانستان بانک په د څه ډول وکولای شو لای چې د افغانۍ لارځښت څخه په ساتنه وکړي او پرې نږدي چې په دې برخه کې هاد نوسانونه رامنځته شي. همدارنګه د بانکي سکتور په برخه کې، د اسلامي بانکوالۍ د پراختیا په برخه کې، د سیستمونو رامنځته کولو په برخه کې، د الکترونیکي بانکدارۍ یا برېښنایي بانکدارۍ په برخه کې، او د مالي خدمتونو د پراختیا په برخه کې د پام وړ لاسته راوړنې درلودې. دا مهال افغانۍ د سیمې په کچه د غوره ثبات لرونکو پولي واحدونو له ډلې ده چې په څو ځله یې په نړیواله کچه د غوره ثبات لرونکي پولي واحد، یعنې د غوره پولي واحد وګڼل شو، او دا ټولې لاسته راوړنې د افغانستان بانک د مشرتابه ته او په ټول کې د افغانستان اسلامي امارت مشرتابه ته ورګرځي چې دوی وکولای شول چې په ښه ډول د افغانۍ له ارزښت څخه ساتنه وکړي. هغه عوامل چې د افغانۍ د ارزښت ساتنې په برخه کې مرسته وکړه، د معقولو پولي سیاستونو تطبیق دی، صادراتي وده ده، همدارنګه د بهرنیو هیوادونو ته د اسعارو د قاچاق مخنیوی دی، او همدارنګه بهرنیو هیوادونو ته د اسعارو د انتقال باندې د محدودیتونو رامنځته کول دي، شفافیت رامنځته کیدل، او همدارنګه د دولت په کچه د اضافي مصارفو راکمول، او همدارنګه د ملي پروژو، د یو شمېر ملي او نړیوالو پروژو په هغه عوامل دي چې د افغانۍ د ارزښت ساتنې په برخه کې مرسته کړې ده. د افغانستان بانک د هیواد د مرکزي بانک په توګه ژمن دی چې د درنو هیوادوالو لپاره په ټولو مالي او بانکي برخو کې د غوره خدمتونو د وړاندې کولو زمینه برابره کړي. لکه څرنګه چې مخکې مې یادونه وکړه چې دا بانک ژمن دی چې په دې برخه کې به لا ډېر پرمختګونه رامنځته کوي، او نه به پرېږدي چې د افغانۍ په ارزښت کې حاد نوسانونه رامنځته شي. کله چې موږ د حاد نوسانونو یادونه کوو، هغه په دې معنا چې موږ نه پرېږدو چې د افغانۍ ارزښت د نورو اسعارو په مقابل کې یا ډېر ټیټ او یا هم په یو ځلي ډول ډېر لوړ شي. دا چاره د دې لپاره رامنځته ترسره کېږي چې وکولی شو په بازار کې انډول وساتلی شو او د افغانۍ په ثبات کې مرسته وکړي. بله. نوري صاحب محترم، تاسو خپل لاسته راوړنې یادې کړلې. اوس مهال په بازار کې د زړو بانک نوټونو خبرې ډېرې خوله پر خوله کېږي. تاسو په دې برخه کې څومره پرمختګ کړی دی؟ ډېر مننه ریحان صاحب، دا هم ډېره مهمه پوښتنه ده. د افغانستان بانک وتوانېد چې په تېرو دوه کلونو کې د بازار ته د معقولو پولي سیاستونو په پام کې نیولو سره د بازار اړتیا ته په کتو او د یو معلوم طرزالعمل له مخې نوی بانک نوټونه وړاندې او په مقابل کې زاړه بانک نوټونه راټول کړي. دا پروسه عملا په ټول هیواد کې اوس هم جریان لري. موږ په تېره یوه میاشت کې وتوانېدو چې د هیواد په څلورو زونونو کې څه باندې 3.5 میلیارده افغانیو په ارزښت مندرس بانک نوټونه چې له کاره لوېدلي وو هغه وسوځوو. دا پروسه اوس هم جریان لري. موږ درنو هیوادوالو څخه غواړو، هغه درانه هیوادوال چې مندرس بانک نوټونه لري، دوی کولای شي چې د افغانستان بانک او همدارنګه د سوداګریزو بانکونو نمایندګیو ته په ورتګ سره د خپل مندرس بانک نوټونه بانکونو ته وروړي او د هغې په مقابل کې نوي بانک نوټونه ترلاسه کړي. کله چې زموږ درانه هیوادوال هغلته مراجعه کوي، دوی ته د مندرسو بانک نوټونو د عین انوایه په مقابل کې عین انوایه مندرس نوي بانک نوټونه ورکول کېږي، او په دې برخه کې هیڅ ډول فیس او کمیشن نشته دی. نو دا د دې کارونه کوي چې موږ په دې برخه کې ژمن یو، او انشاءالله چې
ډیر ژر به په ټول هیواد کې د مندرې د نویو بنسټونو اثرات ولیدل شي. اوس هم تاسو ریحان صاحب که بازار کې لیدلی وي، په بازارونو کې نوي بانکنوټونه موجود دي، دا د دې ښکارونه کوي چې موږ په بازار کې عملا دا پروسه ترسره کوو او کار پرې روان دی. بله نوري صاحب محترم، دغه د زاړه بانکنوټونه راټولیږي او سوځول کیږي، د دې په بدل کې نوي بانکنوټونه چې تاسو هم یادونه وکړله چې موږ بازار ته وړاندې کوو، په څومره اندازه نوي بانکنوټونه د افغانستان بانک شتون لري؟ مننه ریحان صاحب، د افغانستان بانک کافي امکانات لري او درنو هیوادوالو ته ډاډ ورکوي هر څومره چې بازار اساری اړتیاوې او یا هم د افغانۍ اړتیاوې موجودې وي په بازار کې، د افغانستان بانک د دې توانایي لري چې هغه پوره کړي. هغه درانه هیوادوال یو ځل بیا یادونه کوم چې افغانۍ کاروي، دوی باید د افغانۍ د کارونې د ترویج تر څنګ د بانکنوټونو ساتنې ته پوره پاملرنه وکړي تر څو له وخت وړاندې زاړه نه شي. هغه بانکنوټونه چې تر وخت وړاندې زړیږي، د افغانستان بانک د هغې پر بیاځلي چاپ باندې، یعنی تر وخت وړاندې کله چې زړیږي، موږ مجبور یو د هغې په مقابل کې نوي بانکنوټونه ورکړو او د هغه لګښتونو څخه خلاص شو چې له دې وړاندې مو په بانکنوټونو په چاپ ورکول. بله نوري صاحب محترم، د بانکنوټونو د چاپ پروسه څه ډول ده؟ آیا هغه هیواد چې د افغانستان لپاره افغانۍ چاپوي د هغوی سره ستاسو خبرې څه ډول دي، موضوعات څه ډول دي؟ ځکه وخت نا وخت دغه خبرې او دغه ګنګوسې وي چې لکله د افغانستان اسلامي امارت په هیواد باندې حاکم شو چې دوی به ونشي کولی چې نوي بانکنوټونه چاپ کړي، خو دغه د مونږ ولیدل چې نوي بانکنوټونه چاپ شول او بازار ته هم وړاندې شول. مننه ریحان صاحب، دا هم ډېره مهمه پوښتنه ده. د افغانستان بانک وتوانید چې په تېرو دوه کلونو کې د نقدینګۍ د مدیریت په برخه کې د لیدنې وړ ګامونه پورته کړي. موږ وتوانېدو چې د نویو بانکنوټونو د چاپ په برخه کې هم ګامونه پورته کړو. لله الحمد، نویو بانکنوټونو چاپ شوي دي او زیاته برخه یې هېواد ته راغلې ده. هغه درانه هېوادوال چې په دې برخه کې اندېښنه درلوده، هغه حل ده او په دې برخه کې هېڅ ستونزه نشته ده. موږ یو ځل بیا له درنو هېوادوالو غواړو چې په سوداګریزو راکړو ورکړو پر مهال افغانۍ وکاروي، تر څو په دې وسیله د افغانۍ د ارزښت ساتنې په برخه کې خپل ملي مسؤلیت ترسره کړي. هغه درانه هېوادوال چې د سوداګریزو راکړو ورکړو پر مهال افغانۍ کاروي، دا د دې لامل کېږي چې د افغانۍ ارزښت لوړ شي او موږ وکولای شو چې په دې وسیله د خپلو درنو هېوادوالو پر مټ د افغانۍ د ارزښت ساتنې په برخه کې هم مؤثر ګامونه پورته کړو. د نړۍ ټول هغه هېوادونه چې دوی مشخص جغرافیه لري، دوی پولی واحد هم لري. افغانۍ هم زموږ پولی واحد دی. که چېرته زموږ درانه هېوادوال د سوداګریزو راکړو ورکړو پر مهال افغانۍ وکاروي، په دې وسیله دوی کولی شي چې د دغه ملي مسؤلیت په ترسره کولو کې زموږ سره اوږه په اوږه مرسته وکړي او خپل ملي مسؤلیت ترسره کړي. بله نوري صاحب محترم، د افغانیو د ارزښت د ساتلو په پار به هم پوښتنې کوم، باغې به هم تاسو راته ځوابونه راکوئ. غواړم د جلي بانکنوټونو په تړه وپوښتم. مونږ شایدان وو چې وخت په بازار کې جلي بانکنوټونه د افغانیو پیدا کېدل، اوس دغه موضوع څه ډول ده؟ آیا اوس هم په بازار کې جلي بانکنوټونه شته دي؟ افغانۍ د نړۍ په ټولو نړیوالو ستانداردونو برابر او په ډېر لوړ کیفیت سره چاپ شوې ده. سیکیوریټي یې ډېره لوړه ده او هیڅوک نشي کولی چې ډېرې افغانیو دا سیکیوریټي پیدا او جعلي بانکنوټونه د هغې په مقابل کې چاپ کړي. نو موږ درنو هېوادوالو ته ډاډ ورکوو چې په دې برخه کې هېڅ ستونزه نشته ده او هیڅوک نشي کولی چې د افغانۍ کومه سیکیوریټي یا د کومې کمپنۍ له لورې چې چاپ شوې ده په هغه کوالیټي باندې افغانۍ چاپ کړی شي. نو په دې برخه کې هېڅ اندېښنه دې نه کوي او هېڅ ستونزه نشته. بله مخکې وو دغه چاره ترسره کېدله، شاید همغه بانکنوټونه اوس هم په بازار کې پیدا شي. که چېرې له یو کم کس سره دغه بانکنوټونه پیدا شي، تاسو به پر وړاندې څه ډول عکس العمل وښایئ؟ د افغانستان بانک د یوې قانون جوړونکې ادارې په توګه، د قانون او مقرراتو جوړونکې ادارې په توګه ژمن دی چې په دې برخه کې د شته قوانینو او مقرراتو په رڼا کې کړنې ترسره کړي. که چېرته په دې برخه کې کومه ستونزه رامنځته کېږي، د قانون پلي کوونکې ادارو ته د افغانستان بانک پوره وضاحت ورکړی دی په خپلو قوانینو او مقرراتو کې چې د هغوی سره به قانوني چلند کېږي. نو په دې برخه کې که کومه ستونزه رامنځته کېږي، زموږ امنیتي ادارې، استخباراتي ادارې او نورې ټولې اړوندې ادارې چې په دې برخه کې زموږ سره کار کوي، هغه هم
متحد دي او ان شاء الله چې ضرب دي ستونزې تر رسیدنه کی. بله نو رئیس محترم د همدغه پښتنې پر بنسټ باندې چې دغه چاره ډیری وخت د صرافان او یا د صرافۍ په مارکیټونو کې به تر سره کیدله، زه غواړم وپوښتم د صرافۍ له مارکیټونو یا هم له صرافانو سره ستاسو تګلارې څه ډول دي، د صرافانو ستونزو ته رسیدنه څومره تر سره کیږي؟ مننه ریحان صاحب، دا هم ډېره مهمه پوښتنه ده. د افغانستان بانک د هېواد د مرکزي بانک په توګه په تېرو دوه کلونو کې وکولای شول چې د صرافیو او پولي خدمتونو د شرکتونو د چارو د میکانیزه کولو لپاره د پام وړ ګامونه پورته کړي. تر دې مهاله پورې څه باندې 1100 شرکتونو ته د شرکتي صرافۍ او پولي خدمتونو شرکتونو ته شرکتي جوازونه ورکړل شوي دي چې په تېر کې د افغانستان بانک رهبري نه وتوانېدلې چې په دې برخه کې موثر ګامونه پورته کړي. موږ په دې برخه کې ژمن یو، یوه طرحه هم جوړه شوې ده څو وکولای شو چې د صرافانو سره چارو د لا همغږۍ او چارو د میکانیزه کولو په برخه کې موثر ګامونه پورته شي. په دې صرافانو د ټولنې سره مو وخت په وخت غونډې ترسره کوو او د چارو د همغږۍ لپاره دوی ته لازمې سپارښتنې کېږي او د هماغه سپارښتنو په اساس صرافان او د پولي خدمتونو وړاندې کوونکي هر کړنې ترسره کوي. بیا هم هغه درانه هېوادوال چې یا صرافان چې غواړي د افغانستان بانک سره په همغږۍ په پوره همغږۍ چارې ترسره کړي او دوی خپل غږ ته مخ پورې راورسوي، دوی کولای شي چې د صرافیو د صرافانو ټولنې له لارې دوی زموږ سره په اړیکه کې شي او موږ به که چېرته دوی له کومې ستونزې سره مخ وي او یا هم کوم وړاندیز او یا پیشنهاد ولري کولای شي زموږ سره یې شریک. بله نو رئیس محترم، د پولي خدمتونو شرکتونو او د صرافیو جوازونه څه ډول دي؟ په دې تړاو راته وایي ستاسو اړوندې مالیه څه ډول ده؟ مننه. په دې کې یو مشخص طرزالعمل موجود دی، د هماغه طرزالعمل پر اساس کړنې ترسره کېږي. هغه درانه صرافان چې له دې وړاندې انفرادي جوازونه درلودل، دوی کولای شي چې د افغانستان بانک ته په مراجعې سره خپل انفرادي جوازونه په شرکتي باندې بدل کړي. دوی ته مشخص فیس ټاکل شوی دی او همدارنګه مالیات چې مالیاتو برخه یې بیا د په نورو ادارو پورې تړلې ده هغې ته ورکول کېږي. د موږ د طرفه چې کوم جواز ورکول کېږي د هغې په مقابل کې له صرافانو څخه یو مشخص فیس او د تضمین په توګه ځینې یوه برخه پیسې اخیستل کېږي چې هغه هم په قسطوار ډول په لومړیو وختونو کې دا شیان په تېر یعنی دا شرایط دوی لپاره سخت و، خو اوس د افغانستان اسلامي امارت په راتګ سره دا ټول شرایط دوی لپاره اسانه شوي دي او دوی کولای شي د افغانستان بانک څخه په ډېرې اسانۍ سره جواز ترلاسه کړي. د افغانستان د ملي راډیو درنو اورېدونکو، یوه لنډه دمه اخلو له دمې وروسته بیرته راګرځو. ملي راډیو د ولسونو د زړونو راډیو. بحث او شننه، بحث و تحلیل پر روانو موضوعاتو خبری د بحث او شننی په خبرونه کې، تحلیل موضوعات روز در برنامه بحث و تحلیل. مهم و پیښو ته کتنه، د مو دغه کاری سید کاری باندې وبه کې وتلې دي، د مو دغه باغونه سید دا ټول د افغانستان بانک د خبر پانی پر بنسټ دا په کندهار کې د هیواد د لسو ولایتونو د نگاه به داغترین رویدادها، امارت اسلامی و مردم افغانستان از هر نشستی که مسائل افغانستان به نحوی ده بسیار خیلی آموزنده بود، گرچه همه علما کمکان مار دست و روغن است خود به خدا میکنه اگر مار گردیده. نگاه کتنه، رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ، رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ. برنامه رادیو صدای مردم ستاسو ورځنیو ستونزو ته رسیدنه او د حل لارې لټونکو خبرونه، رسیدگی به مشکلات شما در برنامه رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ، رادیو صدای مردم، رادیو صدای مردم، رادیو د خلکو غږ.
سلور دیرش سی و چار سلور دیرش سلور دیرش خبرونه برنامه سی و چهار گفتگو با شنونده ها و مقامات در سی و چهار ولایت افغانستان در آوریدونکو و مسئولینو سره خبریتری در برنامه سی و چهار سلور دیرش خبرونه و سلور دیرش خبرونه که ملی رادیو د بلوسونو د زړونو رادیو بیا هم خرغلاس قدرمن اوریدونکو تاسو زموږ غږ د افغانستان له ملي رادیو څخه اورئ په خبرونه کې راسره د افغانستان بانک وند ښاغلی حسیب الله نوري شتون لري چې په ډېری موضوعاتو مو ورسره بحث وکړ او زموږ بحث به نور هم دوام کوي قدرمن نوري صاحب په ډېری موضوعاتو وغږېدلو بحث مو وکړ یو ستونزه چې د خلکو و یا هم له شخصي بانکونو سره یا هم له دولتي بانکونو سره هغه دا وه چې په یو وخت کې دوی ډېرې پیسې نه شوی اخیستی اوس دغه چاره څه ډول ده یو کس څومره پیسې کولی شي په یو وخت له بانک څخه ترلاسه کړي ډېره مننه دا هم ډېره مهمه پوښتنه ده د افغانستان اسلامي امارت تربیتلي بریا وروسته کله چې نړیوال بندیزونه رامنځته شول بانکي سکتور هم د دغه ستونزو له کبله یو څه ستونزې رامنځته شوې ورته دا سکتور هم متاثره شو د افغانستان بانک د متحدې رهبرۍ په مټ او د مسلکي کادر په همکارۍ د افغانستان بانک وتوانېد چې دا چارې په ښه ډول مدیریت کړي او د بانکي سکتور وضعیت د عادي کېدو لارې ته برابر کړي دا مهال د افغانستان بانک درنو هیوادوالو ته د هغه درانه هیوادوال چې په سوداګریزو بانکونو کې امانتونه لري دوی کولی شي چې د پخوا په پرتله له خپلو حسابونو څخه ډېرې پیسې ترلاسه کړي دا مهال زموږ هغه درانه هیوادوال چې په سوداګریزو بانکونو کې ډالري حسابونه لري دوی کولی شي چې له خپل حساب څخه په اونۍ کې تر زر امریکایي ډالرو ترلاسه کړي او که چېرته وغواړي چې په میاشت کې یوازې یو ځل له خپل حساب څخه پیسې واخلي دوی کولی شي چې په یو ځلي درې زره امریکایي ډالر واخلي هغه حسابونه چې په افغانیو په سوداګریزو بانکونو کې پرانیستل شوي دي او د درنو هیوادوالو امانتونه دي هلته دوی کولی شي چې په اونۍ کې له خپل حساب څخه اویا زره افغانۍ واخلي او که چېرته غواړي چې په میاشت کې یوازې یو ځل واخلي دوی کولی شي چې له خپل حساب څخه دوه سوه پنځوس زره افغانۍ ترلاسه کړي دا کچه پخوا کمه وه اوس د اوس لپاره دا اندازې ټاکل شوي دي هغه دولتي او غیر دولتي شرکتونه چې دوی په سوداګریزو بانکونو کې حسابونه لري دوی کولی شي له خپلو حسابونو څخه په میاشت کې پنځه سلنه پیسې ترلاسه کړي البته دا کچه باید تر یو لک امریکایي ډالرو زیاته نه شي دا ټول هغه فعالیتونه دي چې د افغانستان بانک د بانکي سکتور د په برخه کې د درنو هیوادوالو په امانتونو د اخیستو په برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي دي همدارنګه موږ د توانېدلي یو چې د بانکي سکتور په برخه کې د فعالیتونو په برخه کې په نورو برخو کې هم ډېر موثر ګامونه پورته کړو بله نورسې محترم یو څو پوښتنې لنډ لنډ نورې هم کوم له هغې وروسته به خپرونه رانغاړو یوه پوښتنه هم د اثارو د قاچاق ده د اثارو د قاچاق مخه څومره نیول شوې ده مننه ریحان صاحب دا هم ډېره مهمه پوښتنه ده دا مهال د اثارو له هېواد څخه بهر هېوادونو ته د اثارو د قاچاق مخنیوی په مطلق ډول شوی دی او هیڅوک نشي کولی چې د اثارو قاچاق ترسره کړي د افغانستان بانک د قوانینو او مقرراتو د جوړوونکې ادارې په توګه په دې برخه کې ټولو هغو ادارو ته چې په دې برخه کې کار کوي او د قانون تطبیقونکې ادارې دي دوی ته مؤثر متحد المالونه استولي دي او د همغه متحد المالونو په اساس کړنې ترسره کوي ډېری وخت به تاسو ښاغلی ریحان صاحب لیدلي وي رسنیو کې او تاسو به هم خپل راپورونه پرې جوړ کړي وي چې زموږ امنیتي برخو همکارانو ځینې کسان نیولي وي چې هغه د اثارو د قاچاق برخه کې وي یعنې کړنې ترسره کړي وي دا ټول د دې کارونه کوي چې موږ په دې برخه کې جدي یو او هیڅوک نشي کولی چې له هېواد څخه بهر ته د اثارو قاچاق بله نورس محترم لکه څنګه چې په کلدار باندې په افغانستان کې بندیز ولګي د راکړه ورکړه ور باندې بنده شو همداسې په سرحدي ولایتونو کې کوم هرات او نیمروز یاد کړو فراه یاد کړو اغلته تومان هم ډیر کاری ده او کاریږي د دې پر وړاندې ستاسو اقدامات څه دي
مننه ریحان صاحب دا هم ډیره مهمه پوښتنه ده. افغانۍ زموږ ملي هویت دی او هر هغه هیوادوال چې په افغانستان کې ژوند کوي باید د خپل ملي هویت د ساتنې لپاره له افغانۍ څخه کار واخلي. دا پروسه په ټول هیواد کې په تدریجي ډول ترسره کیږي. هغه ولایتونو ته چې موږ تر اوسه پورې رسېدلي یو دا پروسه په هغه ولایتونو کې روانه ده، عملا روانه ده، او دا پروسه به په تدریجي ډول لکه څرنګه چې مخکې مې یادونه وکړه تر نورو ولایتونو هم رسېږي، او کله چې دا پروسه هغو ولایتونو کې چې زموږ دا کمپاینونه ورسېږي هغلته رسېږي، تر هغې وروسته به هېڅوک نشي کولی چې په سیمه ییزو اثارو راکړه ورکړه ترسره کړي. یو ځل بیا هم له درنو هیوادوالو ستاسو له طریقه غواړو چې د سوداګریزو راکړو ورکړو پر مهال وکاروي او په دې وسیله د خپل د افغانۍ د ترویج په برخه کې خپل ملي مسؤلیت ترسره کړي. بله قدرمن نوري صاحب، د افغانستان بانک وخت نا وخت 14 یا هم 15 میلیونه ډالر لیلاموي، دلیل یې څه دی او ګټه یې څه ده؟ مننه ریحان صاحب. د افغانستان بانک د هېواد د مرکزي بانک په توګه ژمن دی چې د معقولو پولي سیاستونو په تطبیق سره د افغانۍ له ارزښت څخه په ښه ډول ساتنه وکړي او پرې نه ږدي چې په دې برخه کې خاط نوسانونه رامنځته شي. د افغانستان بانک لکه څرنګه چې مخکې مې یادونه وکړه د پولي سیاستونو د بېلابېلو ابزارونو څخه ګټه پورته کوي تر څو د افغانۍ له ارزښت څخه ساتنه وکړي. د اسعارو لیلام هم د افغانۍ د ارزښت ساتنې او په هېواد کې د انفلاسیون د کچې په مطلوب حد کې د ساتنې لپاره ترسره کوي، او دا هر وخت چې اړتیا ولیدل شي د معقولو پولي سیاستونو په پام کې نیولو سره دا چاره ترسره کیږي. بله اوس تازه اقدامات څه دي؟ لیلام بشي که نه په داسې حال کې چې ډالر بیرته پورته شو؟ کله چې د افغانستان بانک د پولي سیاستونو څخه یادونه کیږي، د افغانستان بانک د بازار اړتیا ته په کتو او همدارنګه د معقولو پولي سیاستونو په پام کې نیولو سره دا چاره ترسره کیږي. یعنی کله چې اړتیا ولیدل شي او د افغانستان بانک د پولي سیاستونو برخه اړتیا وویني، دوی د بازار د عملیاتو برخې ته وایي چې په دې برخه کې اقدام وشي او یا ونه شي. نو دا چې کله چې موږ د پولي سیاستونو د پام کې نیولو یادونه کوو، دا هغه مهال یعنی کله چې بازار کې اړتیا ولیدل شي دا چاره ترسره کیږي. بله نننۍ پوښتنه ده چې زما له همکارانو یا هم له دوستانو څخه مې واورېده، هغوی ویل چې ډالر تر 18 پورې راښکته شو، اوس تازه پر 50 کې پلورل کیږي، د دې دلیل څه دی؟ نوري صاحب کله وضاحت راکړئ. نن دا په وروستی بازار چې پرون او تېره ورځ د پنجشنبې په ورځ بسته شوی و هغه 19 او څو د افغانستان بانک یوه دنده هم د اسعارو د ارزښت ساتنې په برخه کې د خادو نوسانونو څخه مخنیوی دی. یعنی په دې برخه کې دومره ډېر نوسان نه دی رامنځته شوی. د افغانستان بانک په ټول توان سره د بازار څخه څارنه کوي، او کله چې وویني چې د اسعارو په بیو کې او یا هم د افغانۍ په ارزښت کې خاد نوسانونه رامنځته کیږي، د هغه مهال اقدام کوي. انشاءالله چې په دې برخه کې هېڅ ستونزه نشته ده، موږ بازار تر کنټرول لاندې دی او هره لحظه یې څارو. زخته زیات مننه قدرمن نور سپ چې برخه مو را سره واخیستله. ورستای پیغام هم ټول هیوادوالو ته چې تاسو غږ د افغانستان له ملي رادیو څخه اوري او مهرباني ډیره مننه. زه له درنو هیوادوالو غواړم چې د سوداګریزو راکړو ورکړو پر مهال د افغانۍ د کارونې تر څنګ د بانک نوټونو ساتنې ته هم پوره پاملرنه وکړي تر څو له وخت وړاندې زاړه نه شي. د افغانۍ چاپ بیا ځلي لګښت ته اړتیا لري. که چېرته موږ درانه هیوادوال د بانک نوټونو څخه په ښه ډول ساتنه وکړي، موږ کولی شو هغه پیسې چې د افغان ویازلي چاپ کې ورکوو هغه هم د افغانۍ د ارزښت ساتنې په برخه کې او یا هم نورو برخو کې وکاروو. زخته زیاته مننه نرسې محترم. مننه له تاسو هم ریحان صاحب، سلامت اوسئ. د افغانستان د ملي رادیو درنو اوریدونکو، له تاسو هم ډیره مننه چې تر دې مهاله مو زموږ خپرونه را سره واورېده، ملتیا مو وکړله. تر بیا چې ستاسو په درنه حضور کې راځم او ستاسو لپاره د بحث او شننې خپرونه وړاندې کوم، په لویو بخښونکي خدای مو سپارم. مخه وخت ولرئ. ښې چارې.